داسې زوړ غوندې شهین صاحب صاحب یای شي مسته له خپلې ځوانۍ شوري سترګکونه وهي مسته له خپلې ځوانۍ شوري سترګکونه وهي و باڼه یې سم په زړونو اوري سترګکونه وهي ډېر زبردست مسته له خپلې ځوانۍ شوري و سترګکونه وهي و باڼه یې سم په زړونو اوري سترګکونه وهي ډېر ښکلی وهي و دا چې پښتون ورور مې چاړه په مرید دی بیا ترسه دا چې پښتون ورور مې چاړه په مرید دی بیا ترسه او دا ورته نور د بله لوري سترګکونه وهي ډېر ښکلی به هر څه بیا یې ویل مننه دا چې پښتون ورور مې چاړه په مرید دی بیا ترسه او دا ورته نور د بله لوري سترګکونه وهي ډېر زبردست مننه دا چې پښتون ورور مې چاړه په مرید دی بیا ترسه دا ورته نور د بله لوري سترګکونه وهي دا لکه ما پورې ریشخند کړي د فراق په شپه کې شاهین صاحب دا لکه ما پورې ریشخند کړي د فراق په شپه کې او مسکي دي یو بل ته ټول ستوري مننه دا لکه ما پورې ریشخند کړي د فراق په شپه کې او مسکي دي یو بل ته ټول ستوري سترګکونه وهي و پوهېږم نه چې رقیب وکایم زه په نښه پوهېږم نه چې رقیب وکایم زه په نښه خو محفل کې غلي غلي ګوري و سترګکونه مننه پوهېږم نه چې رقیب وکایم زه په نښه خو محفل کې غلي غلي ګوري و سترګکونه وهي شعر د یای چې د سترګو زمبله شړک په دومره بېترسۍ ورکوي خاک صاحب د سترګو زمبله شړک په دومره بېترسۍ ورکوي او کړک یې زموږ زړونه کمزوري مننه د سترګو زمبله شړک په دومره بېترسۍ ورکوي او کړک یې زموږ زړونه کمزوري سترګکونه وهي او آخري شعر د نصیب صاحب یای شي ورته بهاره بې اختیاره مې ځي واخ د خولې نه ورته بهاره بې اختیاره مې ځي واخ د خولې نه و نن دې بیخي د غزل توري مننه ورته بهاره بې اختیاره مې ځي واخ د خولې نه و نن دې بیخي د غزل توري